د بخښونکي او مهربانه څښتن تعالی په سپېڅلې نامه د څو مهمو خبرونو سر ټکی. په یمن د امریکا او انګلستان بریدونو ته د حوثیانو کلک غبرګون حوثیانو خبرداری ورکړی. ویلی دي چې امریکا او انګلستان ستره تېروتنه وکړه او سخت ځواب به ترلاسه کړي. امریکایی او انگلستانی دخمنان یمنیانو تا پا بشپره توگه دیدی جنایتکار تیری پر وړاندې مسئول دی او دا تیرای با بیزوابا پاتې نشی. کابل که دی خونده یو بریدونو پا لڑ که پا افغانستان که دیداش پاکله دا امریکا ځانګړي اساسی اندیکنه. امریکا په افغانستان کې د داعش د فعالیت په هکله اندېښمنه ده او د دوی فعالیت څاري. درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن تلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. په سر کې د امامت او ولایت په آسمان کې د پنځم ځلان ستوري حضرت امام محمد باقر رضی الله تعالی عنہ د زوکړې کلیزه د نړۍ ټولو مسلمانانو په ځانګړې توګه افغان ولس ته مبارکي وایو. اوس هم بشپړ خبرونه. د رجب میاشتې لومړۍ نیټه د امامت او ولایت ځلان د ستوري امام محمد باقر رضی الله تعالی عنہ له زوکړې سره سمون لري. د هغه امام چې خپل ټول بابرکت عمر یې په اسلامي، علمي او کلتوري ځواک روزنه کې تیر کړ، تر دې چې روڼداندان د علم او رسالت علمي کورنۍ د ودې بنسټ ایښودونکی ښیي. د رجب میاشتې لومړۍ نیټه د امامت او ولایت ځلان دستوري حضرت امام محمد باقر رضی الله تعالی عنه له زوکړې سره سمون لري. دوی حضرت په 50 هجري کال کې په مدینه منوره کې نړۍ ته سترګې پرانستلې. د باقر ژوندانه مهم اړخ د آل محمد علمي جهاد دی چې د خدای ورکړې له مخې په خپلې پوهې سره یې علمي ستنې پیاوړې کړې او د هغې وخت کلتوري وضعیت له مخې کلتوري او ټولنیز انقلاب رامنځته کړ. دینی عالمان دوی د رسالت کورنۍ د علم مخکښ شخصیت بولي. وایي د دوی علمي او کلتوري جهاد په اسلامي نړۍ کې د ستر بدلون لامل شو. در واقع میتوانیم بگیم که اصل انقلاب فرهنگی و انقلاب و نهضت علمی در دوران حضرت امام محمد باقر علیه السلام بود که بعد حضرت امام صادق علیه السلام که در دوران حضرت امام صادق زمینه کمی بهتر و خوبتر شده بود، در واقع اون نهضت علمی را که حضرت امام محمد باقر اساس گذاری کرده بود حضرت امام صادق به پایه اکمال رساند. د اسلامی کلتور د ودې په برخه کې د دوی نه ستړې کېدونکو هڅو له مخې اسلامي نړۍ د حضرت امام محمد باقر په پړاو کې د علم او پوهې په ګاڼو سمباله او د راتلونکي نسل لپاره د کلتور او دین په برخه کې په ښه توګه لاره هواره شوه. د تاریخ زده کوونکو په وینا دوی ډېری علمي مخبره وتلي کسان وروزل، له جابر ابن عبدالله انصاري څخه نیولې بیا تر زراح بن عین، محمد ابن مسلم سقفی او تر عبدالله بن ابی یغفور پوری. فضای سیاسی بسیار نامطلوب و ناامن بود. امام محمد باقر برای حفظ پاسداری از دیانت و اسلام ناب محمدی صلی الله علیه و آله و سلم پایگاه علمی را راه اندازی کرد که آغازگر مدرسه و مدرسه داری، درس و تدریس، پاسخگو به مسائل احکام شرعی مردم. لدی سره د اجتهاد بنسټ هم د دوی په وخت کې رامنځته شو او دې ستر امام د خپل ډېر او پراخ علم له مخې اسلامي ارزښتونه نړیوالو ته ور وپېژندل. محمد باقر در حوزه اجتهاد که در بحث فقه ما عرض کردیم که در بحث فقه و احکام شرعی امام محمد باقر توانایی بالایی از علوم را داشت. خو اختلافات آمد، شاگردان امام صادق، کسانی که در این حوزه درس خواندند، هر کدام به منطقه و محیط رفتند، اونا به عنوان شخصیت‌های بارز در جامعه خود عرض اندام کردند، مقلد پیدا کردند. از اینجاست که بحث اجتهاد و تقلید مطرح شد.
د امام باقر رضی الله تعالی عنہ کړنې د دوی د کورنۍ نور غړو لپاره بیلګې وګرځېدې او دوی هم د خپل حیات پر مهال مسلمانانو ته ډېرې علمي چوپړتیاوې وړاندې کړې او په دې لاره کې ډېرې زده کوونکي روزلې دي. امریکا او انګلستان په یوه ګډ او غیر قانوني ګام سره د امن پر یو شمیر پوځي برخو بریدونه کړي. حوثیانو په دې غبرګون خبرداری ورکړی چې دا دوه هیوادونه به درون زیان وکالي او دوی به هیڅکله له فلسطینیانو خپل ملاتړ پای ته ونه رسوي. د حوثیانو غورځنګ یوه لوړپوړي چارواکي هم خبرداری ورکړی ویلی دي پر یمن یرغل د امریکا او انګلستان ستره تاریخي تیروتنه ده. له دې سره دا بریدونه له ډیری غبرګونونو سره مخ شوي. په امریکا کې هم د کانګرې یو شمیر غړیو او خلکو د بایډن له دې کړنې سره مخالفت ښودلی. د امریکا هوایی ډګر د لودونکې بیړۍ څخه د جنګي جټ الوتکو الوتنه په قبرس کې هم بیا پر یمن د برید لپاره د انګلستاني جټ الوتکو الوتنه. ډیری دا بریدونه په پلازمینه سنا او حدودې بندر کې ترسره شوي چې موخه یې د غزې له خلکو له ملاتړه د یمنیانو لاس اخیستل ده. These strikes were specifically د ویلی په دې بریدونو سره رادار توغندی او د زیرک توغندیو سیستمونه د حوثیانو بریدونو د مخنیوي په مخه په نښه شوي دي. د امریکا ولسمشر جو بایډن ویلی دا مخیز بریدونه له ځان سره روښانه پیغام لري، هغه دا چې امریکا او د دوی ملګري هیوادونه په سره سمندر کې د بیړیو پر وړاندې د ګواښ رامنځته کولو ته اجازه نه ورکوي. د امن وسلوالو ځواکونو ویاند ویلی د امریکا او انګلستان په دې یرغل کې درې اویا بریدونه ترسره شوي چې له امله یې ولس کسان شهیدان یا هم ټپیان شوي دي. د ویلی امریکایي او انګلستاني دښمنان یمنیانو ته په بشپړه توګه د دې جنایتکاره تیری پر وړاندې مسؤول دي او دا تیری به بې ځوابه پاتې نه شي. د امن وسلوال ځواکونه به په وچه او سمندر کې د دښمن پر مخ د برید پر مهال هیڅ څه ډول بې زړهتوب نه کوي. له دې بریدونو وړاندې د حوثیانو مشر خبرداری ورکړی و که چیرې پر دوی برید وشي کلک غبرګون به له ځان سره ولري. د ویلي د امریکا هر برید ته به ځواب ورکړو، زموږ ځواب به د شلو زیرک او نورو توغندیو په پرتله ډېر دروند وي. د امن ولس له امریکا ویره نه لري او هغه کسان نه دي چې په ترڅ کې تګلاره د امریکا قهرول نه وي. موږ د امریکا، انګلستان او اسرائیلو په قهر کېدو ډېر خوشحاله کیږو. د امن حوثیانو له اونیو رئیس له فلسطینیانو د دفاع او په غزه کې د ټول وژنې په غبرګون په سره سمندر کې د هغه بیړیو مخنیوی کوي کوم چې د اسرائیلو له لورې د فلسطین نیول شویو سیمو په لور روانې وي. دې تګلارې د اسرائیلي رژیم اقتصاد ته ډېر زیان اړولی دی. حوثي چارواکو د امریکا او انګلستان له دې بریدونو وروسته ویلي چې دوی د غزې اوسیدونکو له ملاتړه لاس نه اخلي. د ویلي موږ د فلسطین له خلکو ملاتړ ته دوام ورکوو. د امریکا او انګلستان پر ګټو د بریدونو دردونکي پلانونه لرو. له دې سره حوثیانو د دې بریدونو په غبرګون په سره سمندر کې پر څو برخو بریدونه کړي دي. د ویلي ډېر ژر به د دې ځواب لمنه پراخه کړو. هغه اړخ چې سور سمندر یې پوځي کړی د پیښو مسؤلیت هم د دوی پر غاړه دی. ډېری یمنیانو هم د دې هیواد په بېلابېلو ښارونو کې د لاریونونو پر مهال د امریکا او انګلستان دا بریدونه غندلي دي. روسیې بیا ویلي دا بریدونه به په سیمه کې د شخړو د ډېرښت لامل شي. چین ویلی دوی په سره سمندر کې د ستونزو د ډېرښت په هکله اندېښنه لري. دی ویلي چین په سره سمندر کې د شخړو په هکله اندېښمن دی. موږ له ښکېلو اړخونو له صبر څخه د کار اخیستلو او د شخړو د ډېرښت مخنیوي غوښتنه لرو. یو شمیر سیمه ایزو هیوادونو هم ویلي چې د یمن پر وړاندې د امریکا او انګلستان له لورې پوځي بریدونه به یوازې د خلکو ځورېدنې د ډېرښت لامل شي. د لبنان حزب الله ویلي له دې برید سره ښکاري چې امریکا د هغه جنایاتو شریکه ده کوم چې په غزه کې د اسرائیلي رژیم له لورې ترسره کیږي.
په ورته حال کې په امریکا کې هم پر دې بریدونو نیوکې شوي دي. د کانګرس ځینې غړي له جواز پرته او په دې غیر قانوني بریدونو نیوکه کوي. د دیموکراتانو استازي روښانه ویلي بایډن باید له دې امله چې په منځني ختیځ کې امریکا یو ځل بیا له ښکېلتیا او نوې نښتې سره مخ کوي کانګرس ته راشي. خلکو هم سپین ماړی مخې ته په لاریون سره له دې بریدونو سره مخالفت ښودلی. دوی له بایډن څخه غوښتي تر څو له یمن څخه لاس په سر شي او هیواد له پای ته نه رسیدونکو جګړو سره مخ نه کړي. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویس په افغانستان کې د داعش د فعالیتونو په هکله اندېښنه ښودلې. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې په کابل کې پر ملکیانو د بریدونو پړه داعش منلې ده. له دې سره چې د کابل په لویدیځ کې تېره ورځ هم چاودنې یو شمېر ملکي کسانو ته مرګ ژوبله واړوله، خو افغان چارواکي وایي چې په هېواد کې داعش ځپل شوی دی. د امریکا ولسی جرګې بهرنۍ اړیکو کمیټې ناسته، په دې ناسته کې د افغانستان په هکله د بایډن دولت سیاست څېړل شوی دی. په دې ناسته کې د امریکا استازي په افغانستان کې د داعش د فعالیت په هکله اندېښنه ښودلې ده. د ویلي امریکا په افغانستان کې د داعش د فعالیت په هکله اندېښمنه ده او د دوی فعالیت څاري. دا اندېښنه په داسې حال کې ښودل شوې چې په دې وروستیو کې په کابل کې د څو چاودنو پړه د ډلې منلې. وروستی برید تېره ورځ د کابل لویدیځ دشت بچي سیمې یوه سوداګریزې ودانۍ مخې ته ترسره شو. د امنیتي چارو شنونکي وایي د هېوادوالو امنیت خوندي کول د حکومت دنده ده. وجیبه اساسي و ایماني امارت اسلامي و منصوبین استخباراتي و امنیتي شان است که تامین امنیت برای تمام اتباعی افغانستان و شمول غرب کابل اینا وجبه شان است که باید را انجام بیتن. لده سره د امریکا ولسی جرگی بهرنی اړیکو کمیټې په غونډه کې مایکل مکال ویلی د بایډن دولت له ممنوع نوملړ څخه د افغان واکمنانو د نوم لری کولو پلان لري. د ویلي په افغانستان کې د امریکا شل کلنې هڅې له منځه تللې دي. د جو بایډن دولت له ممنوع نوملړ څخه د افغان واکمنانو د نمونو لرې کولو پلان لري. بل لور ته په دې ناسته کې د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویست په افغانستان کې د داعش په هکله اندېښنه ښودلې ده. په داسې حال کې چې افغان واکمنانو تل ویلي چې داعش په هېواد کې ځپل شوی دی. اوس هم څو لنډ خبرونه. د انګلستان سفارت شاژدافیر د رئیس الوزرا له سیاسي مرستیال سره په لیدنه کې ویلي دوی له نړیوالې ټولنې سره د افغانستان د نښلولو او د شکونو لرې کولو غوښتونکي دي. رابرټ چترتون ډیکسن له دې سره ویلي د افغانستان او نړیوالې ټولنې ترمنځ جوړجاړی ډیری سیاسي اړیکو او بحثونو ته اړتیا لري. مولوی عبدالکبیر هم د افغانستان او انګلستان ترمنځ اړیکې د ملګرتیا له مخې ښودلې. ویلي دي افغانستان له دې هېواد سره د ښو اړیکو غوښتونکی دی. د بهرنیو چارو وزارت چارسنبال یو ځل بیا د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د استازي له ټاکل کېدو سره مخالفت ښودلی او د چین له سفیر سره یې په لیدنه کې ویلي افغانستان د جګړې په حال کې نه دی او د یوه اضافي استازي ټاکل کېدو ته اړتیا نشته. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د افغانستان لپاره د استازي ټاکل تصویب کړي دي. د افغانستان بانک د شنبه په ورځ 14 میلیونه ډالر بازار ته وړاندې کوي. د دې بانک چارواکو د صرافیو له ټولو شرکتونو او چوپړتیایي ادارو غوښتي تر څو د شرایطو له مخې په دې داوطلبۍ کې ګډون وکړي. د افغانستان بانک د دې لیله موخه د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانۍ د ارزښت ساتل ښودلې ده. د سوداګرۍ او صنعت وزارت وایي په تیر کال کې د هوایي دهلیزونو له لارې لیږد رالیږد کچه 1.9 میلیونو ډالرو ته رسیږي چې له دې څخه 4.5 میلیونه صادرات او 1.15 میلیونه ډالره واردات جوړوي. له دې سره د سوداګرۍ او پانګونې خونې ویلي د اورګاډي ټیټې بیې له مخې په روان کال کې د هوایي دهلیزونو په وسیله د لیږد رالیږد کچه ټیټه شوې وه.
هوایی دهلیز چې په وچې پورې تړلې افغانستان لپاره حیاتي مسله ده، لکه څرنګه چې تیر کال له دې لارې د لیک درالیک کچه 200 میلیون ډالرو ته رسیدلې ده. تجارت افغانستان از طریق میدان هوایی کشور تا سال 1401 حدود 189 میلیون دلار بوده که حدود 74 میلیون دلار آن صادرات و 115 میلیون آن را واردات تشکیل میده. لدی سره د صنعت او سوداګرۍ وزارت ویلی د هوایی دهلیز له لوري بهر هیوادونو ته هنګ، زعفران، تور جلغوزي، غالۍ، ماشینالات، برېښنایي دستګاوې، بادام او شات صادر شوي دي او دا صادرات هند، چین، عربستان، امریکا، ترکیه، آلمان، فرانسه، انګلستان او اسپانیا رانغاړي. بیشترین صادرات به کشورهای هند، چین، عربستان سعودي، امارات متحده عربی، امریکا، اسپانیا، آلمان، فرانسه، انگلستان و ترکیه است و بیشترین اقلام صادراتی هم هنگ، زعفران، جلغوزه سیاه، قالین و گلیم، ماشینالات و دستگاه برقی، صنایع دستی، لباس، مغز بادام و عسل می باشد. لدی مخی، لحوایی دهلیزونو لیک درالیک پروان کال که ده ارگاردی ده فعالیتونو لعمل لگو. سوداگر ده هوایی دهلیزونو للار ده بیو پر تیتوالی لطنگار سروایی تر دیره لده لار ده کار خستلو حدس روانی دی. اگر هر کس که بخواد به هر کشوری که صادرات داشته باشه دالیز هوایی در خدمتش هستن، ولی ما کوشش میکنیم که به خاطر چون دالیز هوایی برای ما قیمت تمام میشه، ما امسال کوریدورای زمینی رم به خاطر جلغوزه احداث کرده، چون یک کانتینر مال ما از طریق مال هوایی برای ما 60000 دلار تمام میشه، از طریق کوریدور زمینی برای ما تقریبا 6000 یا 5000 دلار تمام میشه. نظر به سالهای گذشته از طریق دالیز هوایی نسبتا کاهش به این دلیل پیدا کرده که ما از طریق خطوط آهن از طریق ازبکستان صادرات به کشور چین انجام میدهیم و همچنان به کشورهای دیگه که دور بر ازبکستان است انجام میدهیم. د اقتصادی چارو شنون که هم له هوایی دهلیزونو کار اخستل د هیواد د اقتصاد لپاره ګټور بولی وی، خبه دا وی چې په لوړه بیه د سوداګرۍ توکو لیک درا لیک له دې لارې ترسره شي. فکر میکنم بهترین روش ای است که ما مسئولات زراعتی خود از طریق درسای زمینی صادر بکنیم و بیشتر محصولات گران قیمت را، سنگ های قیمتی و نیمه قیمتی را از طریق دهلیز هوایی به بیرون از کشور صادر بکنیم. ځینې سوداګر وایي د هوایی دهلیزونو ترڅنګ د ډېرې اسانتیاو لپاره د ځمکنیو لارو پر رامنځته کولو هم بوخت دي. د انجنونو پر مخ د ښوونځیو او پانتونونو له تړل کېدو سره په پلازمینه کې سلګونه ښوونیز مرکزونه د بندېدو له ګواښ سره مخ شوي دي. د ښوونیزو مرکزونو چارواکي وایي چې د زده کوونکو انګیزې سخت زیانمنې شوې او د کانکور لپاره د چمتووالي ټولګي نږدې تش دي. په ورته وخت کې ارواپوهانو په خبرداری سره ویلي چې حکومت باید د زده کړو پر وړاندې پراته خنډونه له منځه یوسي، کنه د زده کوونکو ترمنځ به ژور خفګان ډیر شي. د کانکور ازموینې لپاره ټولګي د تیرو کلونو په پرتله تش او د زده کوونکو ګڼه ګوڼه پکې نه لیدل کیږي. د ښوونیز نظام لپاره د ګواښ زنګ او د ډیرو له نظره شاته پاتې کیدل. په ښوونیزو مرکزونو کې د زده کوونکو شمیر ښکته کیدل ډیر لاملونه لري چې له ډلې یې ښوونیز بندیزونه او د نجونو پر مخ د ښوونځیو د تړلې پاتې کیدو مودې غځېدنه. علاقه مندی جوانا البته نسبت به گذشته که واقعا خیلی کم شده، انگیزشون خیلی پایین آمده و در ارتباط با آینده هم خیلی اینها بالاخره یک دورنمای مشخص ندارن. په تیرو دوه کلونو کې د ښوونځیو او پوهنتونونو تړلي پاتې کېدو ښوونیز نظام ته درانه زیانونه ورواړول. ارواپوهان وایي که چیرې دا ستونزې ژر تر ژره لرې نه شي، نه یوازې د ښوونیز نظام د شاته پاتې کېدو لامل ګرځي، بلکې د ځوانانو او زده کوونکو ترمنځ د ژور خفګان د ډېرېدو سبب کېږي. کلان دختره ما افسرده شدن، دچار استراب شدن، همه این مشکلات روحی روانی رویشان تاثیر این مشکلات تاثیر گذاشته، دچار استراب و افسردگی ها، خصوصا افسردگی خود میزان خودکشی در جامعه ما الان خیلی بالا رفته. خب یک خمودگی، یک افسردگی بالا آمده. از این جوان ها که توسط کتاب خود نکشن همین تو میمانن، رجوع کنن، در خانه نمانن، چی دختر چی بچه بیان کتاب بخوانن، خدا برسانن، از کورسر استفاده کنن، فقط کتاب. په دې سره زده کوونکي لا هم د ښوونځیو او پوهنتونونو د دروازو پرانستلو ته په تمه دي. ما همچنان فعلا که بگر کورس ها بسته هسته کنن و ما بخاطر آمدن یک اینجا آمدیم که یاد بگیریم فن بیان را و همچنان عکاسی را.
وقتی که وضعیت خوب نیست دیگر کورس همه بسته است و در اینجا ما اومدیم که فن بیان یاد بگیریم. یک فرصتی است برای همه دخترها تا بتونه از فشارهای روحی و روانی به اندازه دور شوه و بتونه خودشان سرگرم همین هنر زیبا نمایه و همچنان امیدوار هستیم که در آینده درهای مکاتب برای دخترها باز شوه. نقطه صفری دا په داسې حال کې ده چې په تیرو دوه کلونو کې د ژمي لا پیلېدو او ښوونځیو رسختېدو سره به په پلازمینه ولایتونو کې زرګونه زده کوونکو د کانکور چمتووالي لپاره ټولګیو ته د زده کړو لپاره ورتلل. د یکدلي خیریه بنسټ د تمدن تلویزیون په ملتیا په کابل کې پر 300 اړمنو کورنیو خوراکي توکي ویشلي دي. په دې کې شپږ ډوله خوراکي توکي شتون لري چې د چین ولس او خیرو په ملاتړ ویشل شوي. د مرستو ترلاسه کوونکو له دې په هرکلي سره له نورو خیرو هم غوښتي تر څو په روان ژمي کې اړمن له هیره ونه باسي. دا مرستې پر هغه کورنیو ویشل شوي کوم چې د تمدن تلویزیون اکثریت خاموش خپرونې له لوري په نښه شوي. دا هغه خپرونه ده چې د هیواد اکاډمیسیان حضرت آیت الله العظما محسینی رحمت الله علیه له لوري په لاره اچول شوې او له څو کلونو راهیسې دوام لري. د یکدلي خیریه بنسټ د خپلو مرستو په لړ کې پر 300 کابل میشتو اړمنو کورنیو خوراکي توکي ویشلي دي. په دې کې شپږ ډوله خوراکي توکي شتون لري چې هرې کورنۍ ته یوه بوجۍ اوړه، وریجې، 15 لیتره غوړ، یو من بوره، یو من نخود او مکروني ورکړل شوي. مواد غذایی ما شامل 6 قلم هست، آرد هست، برنج هست، روغن هست، شکر هست، مکرونی هست، نخود هست، یعنی 6 قلم و همچنان برنج. یعنی 6 قلم ما در زمانی که سروه میکردیم تقریبا هر فامیلی که 7 نفر تا 8 نفر باشه یعنی یک ماهش کاملا کفاف میکنه کمک های ما. هغه اړمنو چې د مرستې ترلاسه کړې د تمدن تلویزیون اکثریت خاموش خپرونې له لوري چې بنسټ یې د حضرت آیت الله العظما محسینی رحمت الله علیه له لوري ایښودل شوی و پیژندل شوي دي. برنامه اکثریت خاموش که است یک برنامه است که از اول تلویزیون تمدن نشرات شروع شد تا هنوز این برنامه وجود داره. هر هفته یک برنامه است از طریق تعدادی هزاران خانواده تا هنوز کمک شده، تعداد زیادی از دانشجویان، تعداد زیادی از دانش آموزان کمک شده و همچنین تعدادی از مریضا، حتی مریضای صعب العلاج از طریق از این برنامه که وقتی که ما برنامه را نشر کردیم برای از نیکاران هموطن که دید این کمک نمودند. دا دریم کال دی چې د یکدلی خیریه بنسټ د تمدن تلویزیون په ملتیا پر اړمنو خپلې مرستې ویشي. اړمنې کورنۍ له دې په هرکلي سره دا بهیر روڼ بولي او له نورو خیریونو هم غواړي تر څو د اړمنو لاسنیوي ته راودانګي. امسال ما سوم سال میشه که همینجا میاییم از این کمک میگیریم برای مردم های بی بضاعت، بی کار، کسایی که در خانه است. این برای بسیار یک تعداد وقتی را نظمی استفاده میکنه. اول تشکری میکنیم از تلویزیون تمدن با این کمک هایی که بسیار شفاف بر مردم توزیع میکنن و یک تشکری خاص داریم از کسایی که بیرون از کشور کمک میکنن بر مردم فقیر افغانستان. ځینې نور بیا په هیواد کې د بېوزلۍ او اړتیا لوړې کچې ته په کتو سره د نورو مرستو غوښتنه کوي. وایي خلک په دې ساړه ژمي کې نه د خوړلو لپاره څه لري او نه هم د کور تودولو لپاره. وضعیت افغانستان شرایطش خوب نیست، مردم بی بضاعت بی سرپرست زیاد هستن، کلیگی در فقر و گرسنگی هستن. ما خواهان از این هستیم کمک های بیشتری شود برای مردم افغانستان، مثال از امی مواد خوراکه، سخت زغال، زمستان هم هست، هوا زیاد سرده، مردم افغانستان چیزی برای خوردن یا برای گرم کردن در خانه هایشان ندارن. دا مرسته په داسه حال کې د یکدلی خیریه بنسټ له لوري او د تمدن تلویزیون په ملتیا ویشل کیږي چې د پنجشنبې په ورځ هم د بنسټ پر 300 کورنیو ډبرې سکاره ویشلی و. له غزې تر کرمانه د صهیونیستي ترهګرۍ پر وړاندې د رسنیو یووالي په نامه د ایران په پلازمینه تهران کې رسنۍ غونډه په لاره اچول شوې وه. په دې غونډه کې د ډیریو هیوادونو د رسنیو استازو ګډون کړی و او په لړ کې د مقاومت شهیدانو له کورنیو ستاینه شوې.
لغزه تر کرمان د سهیونیستی ترهګری پر وړاندې د رسنیو یووالی په نامه د تهران غونډه د غونډې ګډونوالو د ترهګریزو بریدونو ترسره کیدل د مقاومت جبهې پر وړاندې د دښمن د ماتې له مخې ښودلې او د ایران سپای پاسدارانو مرستیال سردار معروفی په خپلو خبرو کې ویلي هغه جنایات چې په کرمان کې رامنځته شول د دې ښکارندوی کوي چې زموږ دښمنانو ماته خوړلې او د ماتې نښه هم تیښته او انتحار ده. دشمن در هوازگران انتحار میکند، هیچی برای موندن و بقا ندارد. این حرکت جنایتکار این گروه از خدا بیخبر به واسطه اون کار بزرگی است که به فرماندهی شهید عزیزمان شهید سلیمانی در چارچوبه نظام الهی و ولی به وجود خدا و با هماهنگی مسلمین و مؤمنین در جهان اسلام اتفاق افتاد. د رسنیو شهیدان د غزی مظلوم و اوسیدونکو د غږ اوچتونکي وو. د ایران بهرنیو چارو وزارت ویان ناصر کنعانی دې موضوع ته په نغوتې سره ویلي امریکا د وسلو او رسنیو په ملتیا د اسرایلي رژیم د شنل کېدو مخنیوي هڅې کوي. لدی سره په دې ناسته کې د صهیونیستي رژیم د جنایاتو خپرېدو او په ترهګریزو بریدونو کې د دې رژیم د لاس لرلو مسلې په ډاګه کولو په تړاو د رسنیو استازو ترمنځ تخصصي خبرې شوې دي. ما رسانه‌های اسلامی چه در محور مقاومت چه در منطقه باید متحد باشم، هم صدا باشم علیه رژیم صهیونیستی، باید این جنایت ها رو برملا باشن. تروریسم داعشی و در تروریسم صهیونیستی دو روی برای یک سکه که این سکه خودش امریکاست که خودش تعیین میکنه کجا میخواد بمب گذاری کنه و کجا میخواد حمله کنه، که اون هدف خودش با کمک رسانه ها کشف شده. با اون رسانه های امروز یک واجب انسانی و شرعی و حتی قانونی که برای نشون دادن واقعیت د غونډې په لړ کې د شهیدانو یو شمېر کورنۍ ستایل شوې او د نړیوالې ټولنې رسنیو له پوسترونو څخه هم مخکتنه شوې ده. د اټکل له مخې د هېواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات کابل شین آته منفی یو، بامیانی ماورز منفی درهی منفی آته، جلال آباد شین شپاره سوه، غزنی شین چلور منفی چلور، کندهار شین شپاره ستره. کندوز اوریز اولا سوه، لکرگا شین نولش شپاگ، مزار شریف نی ماورز اولا سی ولس، نیلی شین چلور منفی دوه، هرات نی ماورز اولس نه. اسلام آباد نیمه ورز پینزله شپگ، تهران ورز دورک چونکیا نه اوه، دوبای نیمه ورز پینزویش تولست، دهلیشین شپاره ساته، مکه نیمه ورز دیر شل. پا پای که دیت و مهم و خبرون و سر تکیه و زل بیا. پر یمن د امریکا و انګلستان بریدونو ته د حوثیانو کلک غبرګون. حوثیانو خبرداری ورکړی، ویلی دی چې امریکا و انګلستان ستره تیروتنه وکړه او سخت ځواب به ترلاسه کړي.
امریکایی او بریتانیایی امریکایی او انگلستانی دښمنان یمنیانو ته په بشپړه توګه د دې جنایتکار تیری پر وړاندې مسؤول دي او دا تیری په بې ځوابه پاتې نشي. په کابل کې د خونړیو بریدونو په لړ کې په افغانستان کې د داعش په کله د امریکا ځانګړي استازي اندېښنه. امریکا په افغانستان کې د داعش د فعالیت په کله اندېښمنه ده او د دوی فعالیت څاري. درنو لیدونکو دا و تر دې مهاله څو مهم خبرونه. له ملتیا څخه مننه. پاتش با ما نیک مرخه.